د کریټر مارکیټ پلیس نه به تاسو ارننګ څنګه کوئ په دې ویډیو کې تاسو پوره ګایډنس در کوم. السلام علیکم دوستانو. نو ډیر دوستان دا ویلو چې کریټر مارکیټ پلیس باندې ویډیو جوړ کړئ، نو په دې باندې تاسو پوره ویډیو جوړوم. نو په دې کې صرف ما یو ایونت اوسه پرې جوائن کړی ډیلټا فورس چې هغه ماته ریوارډ ملاو شوی، نو تاسو دا اپ ما پروموټ کو دا پروګرام صحیح شو کنه. نو دا به ان شاء الله تاسو ته د دې ګایډنس در کوم. تاسو به هم اوس د کریټر مارکیټ پلیس نه ارنینګ کوئ، څنګه به کوئ، د کوم اکاونټ پکاري، څومره فالوورز پکاري، څه سیستم یې، څه کتاب یې، څنګه ویډیو جوړولي، ټول ان شاء الله ته په دې ویډیو کې ګایډ کوم. که تاسو په چینل باندې نوی یې، چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، او که څه پرابلم راځي یو ښایسته شانتې کومنټ درسره ضرور کړئ، دا ویډیو ضرور شیر کړئ هغه ملګرو ته چې چاته ټیک ټاک باره کې څه پته نه وي، نو هغه هم د ټیک ټاک کریټر مارکیټ پلیس باره کې زده کړه وکړي او د ټیک ټاک نه ارنینګ وکړي. نو ټول نه پهله به اوس راشو موږ خپل دی اکاونټ ته. صحیح ده، دا اکاونټ چې کوم دی ما سره یو اس اے دی. نو کریټر مارکیټ پلیس کې چې کوم ایونټ اوس جوائن کیږي هغه لپاره یو اس اے اکاونټ پکار وي، ټیک ده. او دا چې کوم دوه گیمونه اوس راغلي دي لپاره 1000 فالوورز پکار وي، او نور چې کوم پروموشن لپاره نور شي نه هغه لپاره 50000 فالوورز پکار وي. دي ته تاسو بوزما کریټر مارکیټ پلیس ته تاسو څنګه راغلوي، ټیک ټاک سټوډیو باندې کلیک کوئ، صحیح شو. هغه نه پس چې کوم دی کنه اوکې دغه شانتي لږ به داسې لاندې راشي که نه، مونیټایزیشن کې یو انسپایریشن یو مونیټایزیشن یو. تاسو په مونیټایزیشن باندې کلیک کوئ او کریټر مارکیټ پلیس باندې به کلیک کوئ. دغه شانتي داسې انټرفیس به راشي. که چاته گیم نه شو کېږي نو دلته کې خیر دی لږ بار بار ریفرش کړئ، کولیبریشن ته لاړ شئ، اخوا دېخوا لږ ګوتې موتې پکې وي، پروګرس ډن، من پینډینګ مینډینګ ایکسپلور، دېخوا دېخوا پکې راشئ، بیا هم ماته کلیک کړئ، دغه شانتي بیا ریفرش کړئ. مین چیز پکې دا چې تاسو اکاونټ هم یو اس اے موبایل ریجن هم لګوي، وی پی ان هم ورته ولګوئ. نو دغه شانتي مطلب هغه ډیوایس او ټیک ټاک چې کوم دی یو اس اے ته شفټ شي، نو بیا تاسو ته را ګیمونه راځي. ټیک ته اوس دا وګوره ماته مخامخ دواړه ګیمونه رالو. نو ډیلټا فورس کم گیم چې دی په دې کې ما ویډیوز پوسټ کړي، اوکې. دې کې 61% ریوارډ اوس هم لیفت دی، صحیح ده. او دې کې چې پوره کیش پول چې دی کم دی $70000 دی، او کم بونس دی چې کم دی هغه 1500 بونس دی، ټیک ته. لینګویج چې کم دی انګلیش دی، او په دې کې هماغه شانتي د ډیلټا فورس گیم ویډیو جوړول، د تعریف کول دي، او د دې پروموشن کول خلکو ته ویلي چې دا گیم ډاونلوډ کړئ، صحیح ده. کنه وی اپډیټ چې راشي دا گیم تاسو څنګه پلی کولی شئ، څنګه څه سیستم دی هغه ټول به کوئ، صحیح ده. او سټاک ویډیو چې کم دی چې خلکو پکې څومره ډالر ګټلي دي، اوس دې جینۍ ته $650 ورکړي دي، بل نمبر 2 ته 450 450 450 300 300 300 100 150 دومره ډېر ډالر چې دې ټول ته ورکړي دي، صحیح شو کنه. هغې نه پس چې کوم دی مای سبمیشن ماته یو $100 راکړي دي، ماته یې راکړي دي 25800 ویوز باندې $16، ټیک شو کنه. دغه شانتي په بل اکاونټ کې 8000 کا 5000 6000 ویوز دي، په هغې کې ماته $20 راکړي. نو په دوه اکاونټو کې دوه ویډیوګانو باندې ماته سمثینګ $36 میلاو شو. دا اوس څومره پیسې جوړېږي دا تاسو ورشئ ګوګل ته او سرچ کړئ، ټیک ته. نو اوس راځو چې دې ماته به تاسو ویډیو څنګه جوړوئ. تاسو ته خو پته ولګي د دې لپاره یو اس اے اکاونټ پکار وي، یو اس اے اکاونټ پکار وي، 1000 فالوورز پکار وي، یو اس اے ریجن به اون کوئ، ټیک ته. او دې لپاره به پروموشنل ټایپ اف ویډیوز جوړوئ، صحیح ده. نو بس دومره شانتې دوستانو د اوس دا نوی گیم چې کوم راغلی هغې ته تاسو بوزم، ټیک ته. او دې کې زما په خیال دې اکاونټ ما ویډیو نه پوسټ کړي، دې کې به زه اوس ویډیو هم پوسټ کوم چې دې کې ویډیو څنګه پوسټ کوم، صحیح ده. زه اوس سبمیټ ویډیو باندې کلیک کوم، ټیک شو. او دغه شانتي په دې کلیک کوم، ما چې کومه د ویډیو جوړه کړې ده په ګنجي سر باندې هېڅ خبره نشته. دغه شانتي پروموشن ویډیو به جوړوئ که تاسو نشئ میږي خپل فیس راشئ وښودئ، ټیک ده که نه. دغه شانتي نیکسټ به کوئ. دلته کې چې کوم هیشټیګ راشي او د دې هغه چې کوم باسکټبال والا چې کوم اکاونټ دی که نه، نو هغه چې راشي نو دغه شانتي لینک دلته نه شو کوئ، لینک چې کله ویډیو پوسټ کې بیا شو کوئ، صحیح ده که نه. دغه شانتي باسکټبال په دې کې نو هېڅ څه هم نشته دوستانو، ښه ډېر زیات اسان دی، اسان ارنینګ دی. په دې پوسټ باندې به ورکلیک کړئ، ویډیو چې کومه ده پوسټ شوه، بس دومره شی دی دوستانو. نو ویډیو به دلته کې ختم کړو. نور که تاسو څه کوېسچن ما ته کومنټ کې وکړئ، انشاءالله زه ریپلای در کوم. ما ته وټساپ باندې میسج کول نه ښه دی چې کومنټ وکړئ، زه به انشاءالله ریپلای در کوم. ولې دلته ډېر زیات خلک زما خپله کارونه وي، زه ډېر کم بیزي کېږم د هغې لپاره. چینل کې میسج کوم، ګروپ کې میسج کوم، ډېر زیات کم میسج فري کېږم، صحیح د وټساپ دپاره. نو انشاءالله موږ میلاویږو نیکسټ ویډیو کې. الله حافظ.